نملنګ پسې خفیم نه باچا پسې خفیم زینم مغسن شمدا سے چا پسې خفیم اسی د علی شاه مور ستا په خیال چې دا به پس پسې خپای دا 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 خ نجیبا پیز و یک نسبر ته وینوی تازه زما جانان گل د کدو دے زما جانان گل د کدو دے او تور میلو دے ماشومان پیرو خ دستا ز ک د خلکو میلو گان ډیر زیات خوختی خدار ته وسوی چې وسله تس تکلیف مکلیف شته کنه زور زخم می زور غسته ده نو ګور کنه خلق سی ویسلین میسلین ور کی کنه دی میلوګانو لا تاسو خدشتا کټول لوانډانی نا زمون خو خوځی نشته خو زمنګ د ټولو خوځه ته یې کنه خدارته وای چې ته ولی زمانه تختی ما کې جوش ته سوډا واټر بوتل ټرس او نو ستا خو دغه علاج دی چې سړی درته سوډا واټر اوس کې او بیا در کې سم کډ بازور منډل